بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو دوستانو بیا هم ښه راغلاست. په تیر درس کې مونږ تاسو د آوټلوک په محیط کاري باندې کار کړو. نن غواړم تاسو سره په دې کار وکم چې څنګه تاسو کولی شئ خپل د آوټلوک آی ډي او یا هم د هاټ میل آی ډي پروفایل بدل کړئ. د پروفایل نه مطلب زما ستاسو د آی ډي تصویر دی، ستاسو مکمل نوم دی، فرست نیم، لاست نیم، او په همدې شکل باندې ستاسو د کنټاکټ انفارمیشن دی چې ستاسو تلیفون شماره شوه او نور معلومات. نو د دې دپاره زه راځم ګوګل کروم خلاصوم او په اډرس بار کې لیکم outlook.com او بیا انټر باندې کلیک کوم تر څو ماته د آوټلوک هغه اصلي صفحه خلاصه شي. د نه وروسته زه راځم ساین ان باندې کلیک کوم او خپل آی ډي خلاصوم. ښه، په دې ځای کې خپل هغه آی ډي لیکو ورته. زما آی ډي د Saifzada @outlook.com. بیا نیکست باندې کلیک کوو. دلته موږ نه پاسورډ غواړي او خپل پاسورډ لیکو او بیا هم نیکست ساین ان باندې کلیک کوو. که چیرې غواړئ تاسو همیشه ساین ان اوسئ، دلته تاسو نه پاسورډ ونه غواړئ نو دغه آپشن باندې به کلیک وکړئ. زه په دې کلیک نه کوم او دغه نه وروسته ساین ان باندې کلیک کوم. نو دا د تاسو کته زمونږ پاسورډ صحیح او زه خپل آی ډي ته لاګ ان شم. نو اوس که چیرې تاسو غواړئ چې خپل د آوټلوک پروفایل چینج کړئ، نو د دې دپاره دغه تصویر چې تاسو ګورئ چې دا زما د پروفایل تصویر دی، په دې باندې به کلیک وکړئ. دغه نه وروسته یو بل رایټ سایډ موږ سره پین خلاصیږي او په دې پین کې به تاسو مای پروفایل باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په مای پروفایل باندې کلیک وکړو، تاسو سره داسې صفحه خلاصیږي او په دې صفحه کې تاسو عمدتر دوه بخشه لري. یو پروفایل دی، پروفایل انفارمیشن، او پروفایل فوټو دی، او یو کنټاکټ انفارمیشن دی. که چیرې تاسو غواړئ چې خپل د تولد تاریخ او کنټري او لنګویج بدل کړئ، نو او په همدې شکل باندې مکمل خپل نوم بدل کړئ او تصویر بدل کړئ، تاسو د دې ځای نه دا کار کولی شئ. او که چیرې تاسو خپل د تلیفون شماره، ایمیل ادرس، تاسو نور معلومات اډ کوئ خپل آی ډي ته، بیا هغه تاسو په کنټاکټ انفارمیشن کې کولی شئ. زه راځم اول خپل نوم بدلوم په پروفایل کې. نو دلته وګورئ تاسو د نوم نه لاندې لیکلي ایډیټ نیم، په دې باندې تاسو کلیک وکړئ. دغه نه وروسته تاسو سره د صفحه خلاصیږي او فرست نیم او لاست نیم تاسو خپل د دې ځای نه چینج کولی شئ. نو که چیرې تاسو دې کې تغییرات راوستو، دغه نه وروسته به دغه کوډ دلته لاندې ولیکئ او سیف باندې به کلیک کړئ. ستاسو مکمل نوم به څه شي، چینج بشي. زه دا نه چینج کوم. په همدې شکل باندې برث ډیټ یا تاریخ د تولد تاسو هم کولی شئ، کنټري هم بدلولی شئ، د ځینه لنګویج هم بدلولی شئ. زه دا نه بدلوم. راځم خپل پروفایل فوټو ته. څنګه تاسو کولی شئ خپل د آی ډي پروفایل فوټو بدل کړئ؟ نو د دې دپاره ګوره دلته لاندې موږ سره یو کمانډ دی په نوم د چینج پکچر، په دې باندې زه کلیک کوم. کله چې تاسو په دې باندې کلیک کوئ، داسې یو بله صفحه تاسو سره خلاصیږي او دغه نه وروسته به تاسو اډ نیو پکچر باندې به کلیک کړئ. چیرې دې عکس کې تغییرات راوړئ دا هم کولی شئ. خو زه څه کوم، زه ورته یم چې دا عکس زه ریموف کوم. نو دغه نه وروسته یس باندې کلیک کوم. تاسو وګورئ دا عکس زما څه شو، ریموف شو. د نه وروسته بیا راځم اډ فوټو باندې کلیک کوم او خپل د خوښې عکس انتخابوم. نو زه بیا هم راځم همدې عکس باندې کلیک کوم. دا د افغانستان کوم جنډه لوګو چې ده دا مې انتخاب کو، بیا اوپن باندې کلیک کوم. کله چې تاسو عکس انتخاب کړئ نو دا لږ زره وخت نیسي، چون که چیرې د تصویر سایز زیات نو زیات وخت نیسي او که چیرې د تصویر سایز کم نو کم وخت نیسي. دلته به تاسو انتظار وباسئ. دا د تاسو کته دوستانو زمونږ عکس چې دی هغه بیرته د سر نه اپلوډ شو. نو که چیرې تاسو غواړئ دا عکس چې دی کراپټ کړئ یا خپل په طبیعت باندې وړه کړئ یا غټ کړئ، تاسو دې ځای نه کولی شئ. مثلا زه دونه تصویر غواړم، غټ نه غواړم دونه زیات، نو تاسو به په هماغه اندازه انتخابوئ، هغه نه وروسته به سیف باندې کلیک کوئ. نو زه څه کوم، دا فل سایز عکس ماته پکار دی، نو دلته زه فل سایز انتخابوم تر څو مکمل تصویر زما د آی ډي په پروفایل باندې راشي او دغه نه وروسته سیف باندې کلیک کوم. نو چې کله تاسو سیف باندې کلیک کړئ، دغه تصویر به ستاسو د آی ډي په پروفایل فوټو ځای باندې اډ شي. تاسو وګورئ دلته موږ سره دا تصویر اډ شو چې مخکې ما ریموف کړی او دغه تصویر به دغه ځای کې هم تاسو سره اټومیټیکلی اډ کیږي.
نو دا و چې د فوټو د نوم او د برث ډیټ او داسې نور معلوماتو بدلول ستاسو په آی ډي کې. نو بله خبره دا ده که چیرې تاسو وغواړئ چې خپل کنټاکټ انفارمیشن چینج کړئ نو بیا دغه دپاره موږ کنټاکټ انفو بخش ته راځو. دلته وګورئ موږ سره کوم ایمیل ادرس چې زما د هغه دلته راځي، کوم بله ایمیل ادرس تاسو اټکول غواړئ چې د هغه د طریق هم تاسو د خپل آی ډي ته لاګین شئ یا ساین ان شئ نو هغه هم کولی شئ. نو زه څه کوم دلته غواړم چې خپل فون نمبر په دغه آی ډي کې اډ کړم. د دې دپاره زه راځم د دې فون بخش ته او اډ ا فون نمبر ټو یور اکاونټ دی باندې زه کلیک کوم. کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړو بله صفحه تاسو ته خلاصیږي او تاسو نه ستاسو د آی ډي وریفیکیشن په خاطر باندې د سکیورټي په خاطر باندې تاسو ته وایي چې تاسو د خپل اونرشپ چې دی دغه فون نمبر باندې ماته تاسو وښیي. مطلب دا دی چې دا فون نمبر تاسو مخکې اډ کړی نو موږ ستاسو د نمبر ته یو کوډ لیږو او تاسو به هغه کوډ دلته موږ ته انټر کړئ تر څو موږ پوه شو چې دا آی ډي ستاسو ده. نو زه څه کوم په همدې فون نمبر باندې کلیک کوم، ورته چې دا زما فون نمبر دی او تاسو ماته یو کوډ راولېږئ. دلته ما نه پوښتنه کوي چې که چیرې دا ستاسو فون نمبر یې هغه څلور اخري حرف تاسو ولیکئ. نو زما د فون نمبر څلور اخري حرف چې دي 6314 دي او سینډ کوډ باندې زه کلیک کوم چې تر څو زما د فون نمبر ته دوی یو کوډ راولېږي او هغه کوډ به بیا موږ تاسو دلته اډ کوو په دې ځای کې. دا د زما فون نمبر ته هغه تلیفون نمبر ته کوډ راغی 140 او 211 دا کوډ دی. نو زه بل دغه آپشن هم انتخابوم. زه ورته چې کله په آینده کې زه دې بخش ته راځم بعضې معلومات چینج کوم نو تاسو ما نه د ډیوایس پوښتنه مه کوئ. do not ask me again on this device. یعنی مطلب دا دی چې دې کمپیوټر نه چې زه کله خپل آی ډي ته لاګین کېږم دا وریفیکیشن تاسو مه کوئ زما. نو دغه نه وروسته ویریفای باندې کلیک کوم تر څو زما د دې کوډ وریفیکیشن وشي او زه وشم کولی چې خپل د آی ډي کې خپل فون نمبر چینج کړم یا اډ کړم. نو تاسو وګورئ دلته ماته وایي چې ستاسو د اکاونټ پرایمري آی ډي دغه دی، په دې باندې تاسو په دغه آی ډي باندې تاسو د اکاونټ ته لاګین کېږي. که چیرې بل ایمیل ادرس اډ کوئ تاسو هغه هم اډ کولی شئ. دلته دغه نه وروسته بیا تاسو کولی شئ په هغه آی ډي باندې هم د ایمیل ادرس ته لاګین شئ. زه ورته یم چې یاره زما د سره کار نشته، زه څه کوم فون نمبر دې ځای کې اډ کوم اډ فون نمبر. نو دلته زه خپل بل فون نمبر چې دی هغه څه کوم دلته اډ کوم. دلته تیار لیکل شوی دا زما فون نمبر دی او کنټري مې انتخاب کړې ده افغانستان. دغه نه وروسته نیکسټ باندې کلیک کوم. ښه this phone number is already taken, please try another phone number. دا فون نمبر ما مخکې نه اډ کړی نو ضرورت نشته چې دا فون نمبر زه اډ کړم. زه څه کوم زما یو بل فون نمبر دی نو هغه دلته په دې ځای کې اډ کوم چې تر اوسه ما په دې خپل آی ډي کې اډ کړی نه دی. نو هغه نمبر دی زما تقریبا 0 9 او په همدې شکل 11 922 دا نمبر زما دلته اډ نه دی. نیکسټ باندې کلیک کوم. نیکسټ باندې مې کلیک وکړو تر څو دا نمبر زما آی ډي کې اډ شي. نو اوس زما هغه فون نمبر ته یو کوډ لیږي، داسې نه چې د بل چا فون نمبر زه خپل آی ډي کې اډ کړم او هغه کوډ به تاسو دلته ولیکئ تر څو دا کنفرم شي د جیمیل کمپنۍ هغه وبخئ د آوټلوک کمپنۍ ته چې دا ایمیل ادرس زمونږ دی فون نمبر زمونږ دی. نو زه څه کوم خپل هغه کوډ لیکم 2104 مې ورته ولیکو. دا زما هغه کوډ دی چې ماته آوټلوک کمپنۍ را لیږلی دی او دغه نه وروسته نیکسټ باندې کلیک کوم. نو تاسو وکتو چې زما دغه نوی فون نمبر زما په آی ډي کې اډ شو. نو دا دوستانو د hotmail.com او یا هم د outlook.com په پروفایل کې تغییرات راوړل چې تاسو څنګه کولی شئ خپل د آی ډي پروفایل چینج کړئ.